سمري لست خكاري خاطب ایک واقعی سو گاڑ سٹارٹ ہوئی لاستی تے لڑا شیشہ کے امی وتا اٹھانے کرو لدے What is this? ولے یارے مینوالو تا سر پہ خواگ دا چکم ہلک تے دین امی رہے گی چ دین بچے وی نو بیا کوئی چا نہ ہوے رگو گردا بس صرف لیجنڈ پی پوئی گی والله بس زوم کر بیٹا سر دیم گنجے دے ذلیلا ورے گورے گا پاسا ما بیا بس رگٹ اس کئی His acting skills are poor as mine. بیا بس کی کنا لا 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 دیر ام یانا دا گورا اگر یہ گولے سمرا ورا پاسا پولیس ذرا اس دڑے اوچت چھو ہوٹل تے نہ نہیں ددی غریب لورتی ایسا مشتا دا تو گورا حضرت کا کھلاڑی کو دیکھو نا بمبو ہلو ہلو ویڈیو گانے بندی تھی ہاں ہو انشاءاللہ روزہ رہا ہاں اور یو نر پر تو ہے ماں ضرور ضرور ندی خوشحال ہے بالکل بھگے ربی ربی لن لن ربی ربی لن لن بس ایک سڑی ہو بل چرتا ہو دیستا خو بریکم بینے لگی اسی ستاسو ورتا پام دے نا بدنام خو بس بدنام دے بس دادا چا خوخ خونی خو بس دادا من کلی کلی دو دا زامنو پویا شوی او شیخ دے دکی پیالی وس کی خز و شرمی گی خو مولا دی شراب نس کی اصول نبار خبر بنے اصول نبار خبر بنے کے خیر ساکی سرکا جام دے نور چنگے بدنام خو بس بدنام دے بیا خو شاتا کو بیا خو خبر اوران سستاسو ورتا پام دے سو نا لوی وارمو اب غواکی گی پو اب غواکی گی تعلیم تشتے تعلیم یا تم پورتر ایم خو لکا یک دو تین نالم مرا دی شتاڈی دی ویلن نکوالا چا خڑے سترگی دینی ولی وی When shopkeeper says thousand in month اچھا وہی کنائی چکلے یو شیخ لینو دکاندار ہوئی چھے پہ ہزار روپے دے او زما امی ورد ہوئی چھے پہ دو نیم سو سیم دقا شے منگ سرکی گئے اصل کی دیو سر پوئی بھی میں تا ڈاکٹر ویل تا روجی خورا تا نیاز بھی نہیں
ای کټه اثر یې نه ځبینا خو دې در باندې په مې راغله ګولو او چکم لنی راغله اور روزی ما پکې دول راغله نو وان څنګه تنگ اسلام علیکم تاسو ټول څنګه ښه یې زم مونږ نه یو خو تاسو کولی شئ ما دا بوجه بوجه ان فری نه دا اګنور کوي ټیک دا ها صحیح ده دا پرته ونه دا څه شوی ده کنه نو دا د کمنټ کړه ده کنه الله دې نه کیسه مونږ بس کو کنه ما ویډیو جوړ کړه نو پاغه باندې نو تاسو ته زه یو خبر وکم بالکل ضرور وکړه ضرور چې بریک نه لګي دا الکان نه الکان دی دی چې کله یې نه سره خبرې کوي کنه نو دی دی ورته دي چې نه ستنه بغیر خو صرف الکان ته نه جنې کوي امید سی وي الکان ورته دي چې نه ستنه بغیر خو زما بل سو گرل فرند نشته ته زما فرست لوي ته زما دای فلان کې ستنه بغیر زما هیڅ څوک نشته ته ما ته دورا ګرانه پتا ځان مړ کما دا کما دا کما تاسو لپاره ته چې ګوري کنه چې یو کس ګوري تاسو ته فیل کی یو کنه فیل کی دغه چې د پیل کی دوه بچي ځان نه راته دلته موټیویشن سپیکر جوړ کړل لري ګور کې والله که څوک در باندې جاروم نه وای دلته راه موټیویشن سپیکر مې دا تاسو ته پته شته لکه تاسو ته موږ د پیل کی ونه ورکشا پیل کی دوه لږه الګا پروډوسر صاحب دا چې ویډیو غانې ما چې سر مخږي خل لري تر مسافرو پزړه می دا یو ارمان دی غم تاسو نشي پوره کولی کوم ارمان یره مسافر دا ارمان خورال خامہ پورا کئ دا ډیر ګیرو خلق نه دی یار دی ته پته چې نه دا خپل لګ داسه باسه کومه خامہ خبر فوري ته دی هی دا به نه چا دی ها کا چې زه دې پلار خو نه خو چې لګ داسه کور چې ونه تعالی ما دا ارمان پورا کړه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا ویڈیو گانے چې کوم پرسنل کې خلکو را لګلې وي بل خبردا چې دا چې کوم ویڈیو دی دا ټول نه پیل په یوټیوب اپلوډ کی یوټیوب کې تاسو سرچ کولی شئ میټل تقریبا 26000 سبسکرایبر دی نو تاسو کولی شئ په یوټیوب هم الته ویڈیو گانے په HD کوالټی کې لیدلی شئ او کدا ویڈیو مخ خوشی نو آی ویل بی ویټینګ فار دا کمنٹ